د کلام لپاره بلنه ورکوم ډېر ګران ملګري سودیر ساده صاحب ته. نن سبا ډېره ښه شاعري کوي. نن سبا یو پټې ته اورېدلی دی چې هغوی راشي او زموږ سره تازه کلام شریک کړي. سودیر ساده صاحب اول په ذکر باندې ووینځه بیا وغواړه، عرش نه به تر عرشه رسې ته خو دعا وغواړه، او چېرته یوه شپه په تنهایۍ کې ما ته ودرېږه، اوښکه د بڼو په سر راکوزه که مه وغواړه. یو نستوڼی بې خنجره دلته نه و، یو نستوڼی بې خنجره دلته نه و، یو وګړی بې خطره دلته نه و، چې خدای وې په خلکو پېژندلی، چې خدای وې په خلکو پېژندلی، خانه داسې څوک د سره دلته نه و. یو سړي ټوپک په لاس جړل ویلې، یو سړي ټوپک په لاس جړل ویلې، یو سړی هم په خبره دلته نه و. او څو شعر دي چې په استغفار مې محبت ته جوړه لاره کړله، په استغفار مې محبت ته جوړه لاره کړله، او په درود مې د دیدن لاره هواره کړله. په استغفار مې محبت ته جوړه لاره کړله، او په درود مې د دیدن لاره هواره کړله. او انسان لا سکې چې خدای ته به دې ورسوي، انسان لا سکې چې خدای ته به دې ورسوي، که دې جذبه د دیدن لږه بېقراره کړه. او ته د پټي په پوله کښېنه او سګرټ ډکوه، ته د پټي په پوله کښېنه او سګرټ ډکوه، خو څه خبرېږي چې ځواني دې د چا خواره کړله. او ته د پټي په پوله کښېنه او سګرټ ډکوه، خو څه خبرېږي چې ځواني دې د چا خواره کړله. او د مور او پلار ازارمن دې دوا نه کوي ماته، د مور او پلار ازارمن دې دوا نه کوي ماته، په ژوندانه مې کر خطا او د خپل مزاره کړله. د مور او پلار ازارمن دې دوا نه کوي ماته، په ژوندانه مې کر خطا او د خپل مزاره کړله. او د محبت نه هم یقین د زمانې پورته شو، هوس پرستو دا جذبه هم ګناهګاره کړله. د محبت نه مهرباني، د محبت نه هم یقین د زمانې پورته شو، هوس پرستو دا جذبه هم ګناهګاره کړله. او دغې جنۍ چېرته په لاس و د یار نوم لیکلی، دغه جنۍ خلکو په دې باندې سنګساره کړله. او اخري بند دی چې الله دې خیر کړي، پښتونخوا په وینو بیا لامبوي، نوې ډرامې ساده بیا جنګ ته تیاره کړه.